بوغتالولو لو باجاما السلام عليكم. التا يو جنادا هدي او كمزي كيتشاغا جنابي دابا داخل التا ورتك دي لا سم تقول لا شيء يقول التا بدا داخل بد ما جميلي هذا نور اكثر انا بخش ما جميلي ها يا لك بدا جيا لك هذا بدا خان پورا وایا گورا یعنی یو ٹنگ سر در بریتنا نورم نری کوما گورا وے ہسی بیل ار نری کی س گپتے سو بدا گیا تو خزان تبد مشبوٹے وے پتا د بدا دا نشن دلی دلی او پن شک دی لشن دلی دلی میرا چھ تو پن ہم تاری بایند نہ وکال شول صابری نے تزی اول زبن زمس زبطانه مخ کی تلی تر پی خبره او پشو کی به حاضر ما سره د باجیا دلته یو جینه دا حد سملی ونه دا حد تو و خدایا تل اس شی پیدا شوه کمپلیټ ا ما ها او دا لا سوکته چل دے میرا چی تے دل تے چا انوائٹ کرے او لختے علی شے وستا سدوارا دا سن جوڑی دا دا وچ خان ہیر دے او شیر دے شیر صابرین سلیما پاغ شو کی باغ خان بدوشم مدہوش شی ا دی دا وچ خان تے بداوی دل تے یو لکتے حسین دے او زلور قوم گل ورین دے صرف ورین دے دسنگا مڈاڈا مڈاڈا او خدا یہ تو سارے لسوم نے متاثر دے پتہ بدی ہو لے گی وہ خیر تا شکر ہے تاریخوں نے ایر نکی نہم لسم یو لسم جمعہ ہفتہ اتوار روزانہ بد بد بشوگانی گرے خواہ گاڑ لبر آزائی حالتا وہ ملاقات کی گرے آو خواب خواب آزائی آو ایا شو بابو گورے أبيع وهي لمن